اسلام علیکم ڈاکٹر احتشام صاحب وعلیکم السلام ملک صاحب څنګه خیر خیر دے ڈاکٹر صاحب درته وای چی الله پاک تاسو له یوه خپل توفیق او داس تاسو په ذهن کې څنګه واچول چې تاسو دا سوچ کو چې یار مونږ به د خپل کار سره سره د غریب عوام پری علاج کو یا تاسو هول شکریا دا کوم چې تاسو زمونږ د کلینیک له ټایم را کوم د پاره او زه خپل اسلام آباد کې ما د زما خپل کلینیک هم دی او هسپتال کې هم ساری ما دا دوه ورځې زما هلته چوټي نو ما زه راشه د خپل کلي له لږه فایده ورکړو که نه دې ځکه چې هلته خو مونږ آلرېډي دومره انګیج یو چې دا دوه ورځې زمونږ بس د ریسټ ورځې د چوټۍ ورځې نو هغه ما بس دا کلینک کولو کو ما یاره دلته کې د خلکو دا مسایل مې اورېدل او څه مهنګایم داسې ده نو ما چې کم کسان داسې کم پیشنټ د پیسو د وجې نه د غاښونو علاج نه شي کولی نو هغوی دپاره زما د طرفه خصوصي دا دغه د چاهیده به بالکل فری کو ما ډاکټر صاحب ستاسو د اسلام آباد په هفته کې تاسو څومره چې کم دی نو په ویک کې تاسو څومره زیات هلته په اسلام آباد کې او څومره زیات دلته تاسو په کاټلنګ کې هفته کې زه هفته اتوار دلته کې کاټلنګ کې ما او نور منډے ٹیوزڈے وینسڈے فرائیڈے دا مطلب دا فرائیڈے پورے زه بیا هلته یم نو دا دوه ورځې زما دلته کاټلنګ کې او نور باقی بیا زه ډاکټر صاحب درته وایي چې ستاسو په دغه کلینک کې دا کلینک چې کوم ستاسو زوړو دا لاول ستاسو په کم ځای کې هغو ستاسو دا کلینک نوي ځای ته را شفټ کړو نو ستاسو هغه کم چې ستاسو مریضان دي یا پیشنټ دي هغوی ته به په راتګ کې لږ تکلیف وي نو هغوی ته تاسو پلیز دا خپل ډریس او دا پته برابر کړئ یاره دا خبره ستاسو بالکل صحیح پوائنټ ته راغلی زمونږ زما خپل کلینک د بلندې په لار کې وو نو هغه ډیرو کسانو ته به لږه مسله وه هلته ګاډی هم لږه مطلب نه ودرېږي که نه چوک نه دی داسې لږ شان ایریا لږه آؤټ وه د بازار نه نو ما د هغې د وجې نه دا خپل کلینک اوس له تڼې روډ ته راوړو خاص په مین روډ باندې چې یاره دلته کې څنګه ګاډی نه کوزیږي مریضانې نو چې ډایرکټ هغوی ته دیخوا په اسانه باندې د غشي راتګ کې ته مسله نه یا ته چان هم تپوس کولی شي دغه ټول دلته کې لکه بار بورډونه هم لګېدي نو ما پېر دا خاص د مریضانو د سهولت لپاره زه دلته راغلم ډاکټر صاحب دا راته ووایه چې د غاښ د کاټلنګ عوام ته تاسو څه میسج ورکوئ چې آیا دا غاښ خراب ولی شي دا غاښ چینجن ولی شي آیا دا غاښ دې حد ته ولی ورسي چې د هغې په وښکلو یا په کټ کولو باندې ډاکټر مجبور شي مختلف قسم وجوهات دي د غاښ د چینجنېدنو بیا د هغې د ایستلو هم لکه مختلف قسم وجوهات دي بیا هغه مونږ سټیج ته ګورو د هغې مطابق هغه پروسیج کوو خو د دې بهتر حل دا دی چې تاسو صحیح ډاکټر له لړ شي نو کې تاسو مطلب داسې ناپوهه کس ته لړ شي او هغه تاسو د دوایې نه در کی ون چې هغه صحیح غاښ هم مطلب ټکیږي غاښ خو نن سبا ایستل نه دي په کار که نه هر قسم مطلب څونه هم چې خراب وي نو ډېر ډاکټران غاښ بس نو بس پوهه کس چې کوم یو به تاسو ته غاښ نه وباسي زما خو دغه یو خپل اوپینین دی او باقي چې کوم صحیح پروفیشنل ډاکټر وي هغه له ځای نو هغه به تاسو صحیح مشوره درکوي ډاکټر صاحب چې تاسو دا کم فری غریبانو لپاره پیکج راوړی دی دا څه د محدود وخت لپاره دی او کنه دا لنګ دی نه نه دا لیمیټیډ ټایم لپاره بالکل نه دی دا لنګ ټایم لپاره دی چې دا زما کلی نظام جو خپل کلی له لګ فائدہ ورکمه او بل خصوص دا کم چې داسې خلک شته دي مال خو دلته ډیر راځي چې هغې لکه مطلب نشي کولی علاج دلته هم په یره یره راځي چې یاره نه ډاکټر صاحب مونږ ته د پیسو لکه دغه ونه کې خو زه هغې ډیر په دغه باندې دغه کوم چې نه ستاسو سره نشته دي نو دا هیڅ خبره نه ده ډاکټر صاحب ډیره مننه کتونکو پروګرام ډیر اوږدیږي مزید به د ډاکټر صاحب سره په دې باندې چې کوم دی خبرې کوو خو دا د کاټلنګ تحصیل عوام دپاره یو خوشخبری ده او دا د هغوی دپاره یو ګوډ نیوز دی چې د کاټلنګ عوام چې څومره دي دا هغوی کې چې څه غریبانان دي دا هغوی دپاره د ډاکټر صاحب چې کوم علاج دی دا هغوی چې کوم پیس دی د علاج هغه فری دی نو تاسو زر ته زر ځان را ورسوئ بلکې د ډاکټر صاحب نه پتلو تلو کې دا یو تپوس وکړو چې د غاښ ته بچ کېدو د غاښ د بیمارۍ نه د وښکلو نه د بچ کېدو په تلو تلو کې دی عوام ته څه پرېږدي زما دا یو اوپینین دی تاسو ته اګین چې یاره تاسو صحیح ډاکټر له لړ شئ د ځان نه میډیسن مو یوز کوئ که نه لکه یو غاښ خراب وي او هغه تاسو په خپل کور کې ټوټکې د هغې دپاره یوز کوئ که نه نو که هغه ون سټیج کې هغه په سمپل فیلنګ باندې ډک کیږي نو تاسو دونه خراب کړئ چې هغه بیا روټ کې نه نیلاوه بیا نه سیو کی یا هغه داسې سټیج ته لړ شي چې مات شي بیا مونږ وباسو هغه که نه نو کوشش کوئ چې کله غاښ کې مسله راځي نو ډاکټر سره لازمي رجوع کوئ د ځان نه میډیسن مو یوز کوئ ډېر مننه اجي کتونکو دا ډاکټر احتشام د ډاکټر احتشام چې کوم دی خبرې تاسو واورېدي امید لرو چې دا پروګرام بس تاسو خوښ شوی دا پروګرام د یوې صدقه جاریه په شانتې مخکې شیر کړئ چې د غریب نه عوام ته دا ویډیو ورسي او هغه راشي او هغه د خپل علاج دلته په صحیح معنو کې تر بل پروګرام پورې ملک سلطان لور کې اجازت
د الله پامان.